دی خاندانی او سیاستدان دی او ساجد او جلال ګران دی خدای د پاره وڅوي څوک ونه کوي منافقات ساجد جلال سره وکوي حقیقت چا کړي حقیقت دی په دنیا غوي ځلې دلې دي څوک پر محفل نه ټول مشران بیا یو ځای شوي دي ساجد درې ځلې جوړ شو درې نیا جلال کردار دي پارچو دواره ډېر ګران دي دا د یوې ونې ګلان دي د ساجد د باغ ګلونه دي څوک خپلې محفل دی ټول مشران بیا یو ځای شوي دي ساجد سایوتري قوم نه دی اوس را ډېر د اهل سنت وډونه دي ترې ډېر د امیدونه کوم کوم چې اکثریت وي هغوی هر وخت کامیاب شوي دي څوک خپلې محفل دی ټول مشران بیا یو ځای شوي دي ملک مو زمین دی کپتان یوسف حسین او برکی نوروز حاجی دی نورو مشران جار شوم ما یو دلی صفاتونه دي په کرمی کې خدمتونه دي څوک خپلې محفل دی ټول مشران بیا یو ځای شوي دي ابراز حاجی دوستی دی درته خلق وی ګو ها دارا او کو سوچ تا او کو ساجد او مو ماموز و ابرو جان برتا چ پیغام ير کي ساجد جاي برو تا لوز بو دير کو دست تا تا تو پرو و نه کی چاتا سو پریشان تا او تو سرا مندا لو سر دي ري خلي مو بلي تول دي اي مي برو جان ماموز اي دغه خا چلا کم کوز نه دغه سي اي ابرار یا ایسا جیتا وی گول ایسا کسی تا تا خبر خیف آگی کا زهن کشکن آیام ما خوڑلی خبر غیر نصر ندی تا خوڑتا نصر ندی پختنا پختو دو پریخلا لوز دو واچا وزی دوتا دا مال خود شیطان دو پریخ دو ندهی سوش دوتا چون منلی دو شیطان دی آقا کمر نلوی دلی دی باد شوی ور میگونه دی سخ پلی نفل دی تون مشرون بیایی دی شی دی با بیز وی چه کندی دی تا داواروی یایی با بیز وی دی خکولی کام تا وی گولی سما بیان تا مقابلی تا زان تیار که چیری بایش ولی